بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ټول لیدونکو ته ښه راغلاست وایم. هیله ده چې روغ او جوړ به یاست. دوستانو په دې ویډیو کې د WiFi FTP سرور په دوهمه برخه باندې بحث کوو. په لومړۍ برخه کې موږ تاسو د موبایل په تنظیماتو باندې کار کړی وو چې WiFi FTP سرور لپاره په موبایل کې موږ تاسو کوم تنظیماتو ته ضرورت لرو. په دې ویډیو کې موږ تاسو راځو کمپیوټر په برخه کې په ځینو تنظیماتو باندې بحث کوو. نو په تیره ویډیو کې دوستانو موږ تاسو راسو موبایل ته موږ تاسو WiFi FTP سرور کنفیګر کړل، دغه تنظیمات مرته تر سره کړو او بل اخر تر دې پورې راورسېدو چې موږ تاسو دا سٹارټ کو. سٹارټ لپاره موږ تاسو چې ضرورت درلود، لومړی د موږ تاسو راکلو هاسپاټ چالان او کله چې هاسپاټ روشن کو یا چالان کو لغون ورسته راځو د موږ تاسو چې کلیک کوو سٹارټ کلیک کوو. کله چې سٹارټ کلیک کو نو موږ تاسو ته دا کیو آر کوډ هم راکوي او د هم معلومات راکوي چې هغه موږ تاسو استفاده کولای شو. کیو آر کوډ د لپاره د موږ تاسو د بل موبایل په واسطه باندې هغه سکن کړو، بل موبایل ورسره وصل کړو او پورته ځینې تنظیمات د هغه د لپاره د موږ تاسو کمپیوټر ورسره چیک وصل کو. نو ترازو نن په کمپیوټر باندې کار کوو. په کمپیوټر کې موږ تاسو د دې لپاره چې خپل موبایل سره وصل سو د فایل ضلع کلاینټ په نامه باندې موږ تاسو چې لرو یو سافټویر لرو، باید هغه انسټال کړو ترڅو موږ تاسو خپل موبایل ته لاسرسی پیدا کړو، ډیټا کمپیوټر ته تر انتقال کړو یا هم له کمپیوټر څخه موبایل ته ډیټا انتقال کړو. نو دوستانو کله چې تاسو دغه انسټالوي یا ډانلوډوي دا سافټویر دا دوه ورژنونه لري چې یو کلاینټ دی یو سرور دی. نو تاسو کوشش وکړئ چې کلاینټ انسټال کړئ. بیا سرور په اړه باندې هم معلومات کوم چې سرور به د څه لپاره موږ تاسو استفاده کوو. نو د دې سافټویر لینک هم د ویډیو په ډسکرپشن کې شته دی، هغه هم تاسو در سره ډاونلوډ کړئ. نو زه به راسم په دې سافټویر باندې ډبل کلیک وکم ترڅو د سافټویر ماته چې سي اوپن سي یا خلاص سي. په دې سافټویر کې موږ تاسو تنظیماتو ته ضرورت نه لرو، هیڅ شته هم ضرورت نه لري. زه پیلن راسم د لیبه کلیر سټوري وګم چې هغه کوم تنظیمات ما مخکې تر سره کړی هغه چې سي پاک سي. نو موږ تاسو اول چې ضرورت لرو، اول باید راسو وای فای باید له خپل موبایل سره وصل کړو. که چیرې تاسو په دفترونو کې نتورک لرئ، انټرنیټ لرئ، وای فای لرئ، تاسو کمپیوټر او موبایل له هغو سره وصل بیا تاسو دې ته ضرورت نه لرئ. تاسو په خپل موبایل کې چې وکړئ تاسو په خپل موبایل کې هاسپاټ روشن کړئ. بیا دا هاسپاټ تاسو مه روشنوئ ځکه تاسو کمپیوټر او موبایل دواړه له یو نتورک سره وصل دي، کار کوي درته. فقط همدا تنظیمات راواخیدلې په دې سافټویر کې ورته برابر کړئ. نو په دې سافټویر کې لومړی موږ تاسو ته وایي چې هاست دا 4-5 تنظیمات دا موږ تاسو ته تر سره کوو. هاست موږ تاسو چې دی دغه IP ادرس د لې موږ تاسو ته راکړی دا زموږ تاسو هاست دی 192.168.55.19 دا زموږ تاسو هاست دی. نو زه به ورته ولیکم چې 192.168.55 او ډاټ هم 19. بیا درته وایي چې یوزر نیم په تیره ویډیو کې ما درته ویلي چې یوزر نیم او پاسورډ باید په یاد ولرئ. نو زه ما یوزر نیم مخکې چې ورکړی و مثلا په دې نامه باندې، پاسورډ هم ما ورکړی و چې 1 2 3 4. تاسو چې هر پاسورډ هلته تنظیم کړی هغه پاسورډ بدلې ورکوئ. پورت نمبر اول تنظیمات چې موږ تاسو په موبایل کې درلودو هغه پورت نمبر و. نو زه به هم راسم د دې پورت نمبر د معنی غواړم څنګه پوه شم چې پورت نمبر څو دی. که دغه سرور URL ته تاسو وګورئ 22 په اخر کې لیکل شوي دغه زموږ ستاسو پورت نمبر دی. نو زه به راسم ورته ولیکم چې 22 لغونه وروسته راځم فقط چې کلیک کوم کویک کنیکټ. کله چې دا کلیک کوم دا یو سفر ته راځي، په دې کې فقط په اوکې باندې کلیک وکړئ. په دوهمه صفحه کې هم تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ. نور زموږ ستاسو موبایل او کمپیوټر چې سره وصل سو. په دې صفحه کې موږ تاسو ته د چپ اړخ خواته ټول د کمپیوټر فولډرونه او ډیټا راته ښیي، د ښي اړخ خواته موږ تاسو ته موبایل فولډرونه او ډیټا راته ښیي. نو دلته کولی شئ یو فولډر ته مثلا یو ډرایو ته تاسو داخل سئ، مثلا ډاکومنټ ته داخلیږم یا پورته که راسئ مثلا دلته پورته راسئ دلې د سپیسي ده. په دې سپیسي کې ورته وایم چې مثلا سی ډرایو بند که راسئ ډي ډرایو ته داخل سئ. له ډي ډرایو څخه مثلا دا عکسونه لیږم، دا ډاکومنټونه لیږم. په هر فولډر چې تاسو کلیک وکړئ د فولډر ډیټا تاسو دلته چې کوي درته ښیي. دا ټوله د دې ډیټا ده. همدارنګه که تاسو موبایل ته راسئ، موبایل کې دا کلیک کوئ دا د موبایل ټول فولډرونه تاسو ته ښیي، مثلا ډیسیم دا ډاکومنټ دا ډاونلوډ دا هر څه چې تاسو وینئ دا ټوله ډیټا تاسو ته ښیي. نو بیا هم دوستانو داسې موږ تاسو به اوس ډیټا څه ډول انتقالوو، آیا په راتلونکي کې چې موږ تاسو وصلیږو بیا له سره دغه پورت نمبر او یوزر نیم دغه شیانو ته ضرورت لرو که نه، نو دا به انشاءالله بیا هم په بله برخه کې له تاسو سره شریک کړم. نو تر بیا او بلې برخې پورې مو بیا هم په الله سپارمه. ښه وخت ولرئ.